بسم الله الرحمن الرحیم. نن زه تاسو ته دا ښیم چې څنګه به مونږ د ټوټه سټیشن نه ډیټا راواخلو او خپل کمپیوټر کې په AutoCAD کې به ډرا کوو. ما د ټوټه سټیشن نه ډیټا راوړه د abc.date په نوم باندې زموږ دا فایل دی. د ټولو نه اول به زه دا فایل چې دی کنه دا به کولاو کوم په ایکسل کې. دې پر ماته پکار دی ایکسل. زه به راشم آل پروګرام زه به ځان سره اوپن کړم ایکسل. ایکسل چې کله موږ اوپن کو نو موږ به کنټرول او اوپن یا فایل ته ورشو او د دې نه والو اوپن. اوس دا فایل په کوم ځای کې پروت دی؟ دې زموږ سره په کمپیوټر کې دی، په ډیسکټاپ پروت دی او دا فایل را وایناستو ډیسکټاپ نه. دې نه موږ راشو آل ایکسل فایل په ځای به راوالو آل فایلز. اوس زموږ فایل دا مخامخ راغی abc والا. دا به دلته کې اوپن کو. بیا زموږ سره ډیلیمیټډ ته به زموږ سره چیک لګېدلی. دې نه پس به موږ راوالو نیکسټ. موږ به چېرې دا کم زموږ سره دا ډیټا زموږ کومه راغلې ده نو دا موږ سیپریټ کړه په سیمي کولون کاما باندې په سپیس باندې او په بل څه سمبلز تاسو یوز کړی نو هغه کې بیا تاسو دلته ورکولی شئ. خو بهرحال دې ته به چیک ولګوو، دې لاندینۍ ته دې لګوئ مه لګوئ څه مسله نه کوي. بیا به نیکسټ ووایو او بیا به دې نه ووایو فینش. ډیټا زموږ سره راغله. اوس چې کوم زموږ سره فضول څیزونه دي لکه مثال په توګه دا لاولنې ایرو چې دي دا خو زما د کار نه دي، دا به دې ډیلیټ کوم. بی ایس چې دی نو بی ایس مې هم نه دی په کار نو بی ایس به دې ډیلیټ کوم. دغه شانته زما سره پوینټونه شول د دې ځای پورې. دا بیا سټیشن ډیټا ده اس دی، دا بیا P1 P2 ده. زه لیټ سپوز صرف د دې 11 پورې دا سکیچ تاسو ته ډرا کوم، دا نور ایکسټرا نه ډرا کوم. زه به دې دا ځای هم ډیلیټ کوم. دا مې ته هم ډیلیټ کوم. دا زموږ سره الیویشن دی NSL دی، دا به هم ډیلیټ کړو. دا هم زموږ د کار نه دي. دا زموږ سره لیولې دي، فلحال موږ لیول باندې کار نه کوو. دا به هم ډیلیټ کړو. او دا زموږ سره پوینټ نمبر لکه 1 1 2 3 and so on. مین کار زموږ کوم دی هغه به دلته کې موږ دا ډیټا دواړه کمباین کوو. نو د دې لپاره یو فارموله یوز کېږي، ټیکس فارموله ده، کنکوټینیټ فارموله ده. موږ ټول نه اول ولیکو ایکوال. ایکوال لیکل نه وروسته به تاسو ولیکئ کنکوټینیټ به ولیکئ، CON به ولیکئ. دی به په خپله راولي په دې ځای کې ډېر په اسانه باندې. پر دې نه ته نور اسانه ده ښیم. تاسو به سمپل ولیکئ ایکوال، بیا به راشئ فنکشن ته f of x فنکشن به کلیک کړئ. په دې فنکشن کې خو دا کنکوټینیټ راوستو چونکې دا ما اوس یوز کړې ده، کار مې پرې کړی دی، د هغه وجې نه دلته ریسنټ موست ریسنټ یوز کې راوته. خو که نه وس تاسو سره نو تاسو به بیا دلته راشئ ټیکس ته او په ټیکس کې به بیا دلته راوالئ کنکوټینیټ. نو CO به ولیکئ، دی به پخپله راوالي کنکوټینیټ یې راوست. دا به دې نه اوکې کړو. دی موږ ته وایي یاره ټیکس 1 کم یو دی. موږ یې دې نه راواغستو ټیکس 1 یې راواغستو. په ټیکس 2 کې به ورکئ کاما، بیا به ټیکس 3 ته راشئ موږ واغستو. دا موږ سره اصل کې ایسټینګ دی او دا زموږ سره نارتینګ دی د AutoCAD دپاره. ایسټینګ او نارتینګ نو موږ واغستو ایکوال، کنکوټینیټ یې واغستو، بیا ایسټینګ، بیا ورکړه کاما، بیا واغستو نارتینګ. دا اوکې کړو. دا کمباین شو. دا کالم به ځان ته غټ کړو په ډبل کلیک سره. ډبل پرې کلیک کړو، لاندې به ډیټا ټوله راشي او سمپل به د دې نه په کنټرول C باندې کاپي کړو. بیا به دلته راشو خپل سیسټم ته او دې نه به ځان ته اوپن کړو AutoCAD. چونکې موږ ډیټا AutoCAD ته وایو نو AutoCAD به رن کړو. دلته کې موږ AutoCAD چې کله رن کړو اوپن کړو نو د دې نه پس به موږ د AutoCAD سیټینګ نه کوو. دا ډیټا کومه چې د ایکسل نه موږ راوړو هغه به ډایرکټ دلته فوټ کړو. په دوو طریقو باندې فوټ کېږي. زه تاسو دواړه د ښوولو کوشش کوم. دا AutoCAD زموږ سره اوپن شو. زه د AutoCAD د دې چې کوم فایل دی زه د دې سیټینګ نه کوم ویداوټ سیټینګ. ځکه تاسو د ایریا ډایرکټ ډرا کوئ خو ډېر اسانه طریقه کار ده. سمپل به راشئ، که د دې ډرا ته راځئ او په ډرا کې راغلی 3D پولي لاین راغلی یا ډایرکټ 3D پولي لاین کمانډ لیکئ هم صحیح ده. او بیا لاندې دې کمانډ بار ته راشئ او په دې کې کنټرول V ډیټا پوټ کړو مونږ او بیا اسکیپ ووهو. ګوره زموږ سره زموږ ډیټا چې کومه موږ راوړې ده دلته ولګېده. د ښکارېږي نه، د دې لپاره به ځان ته زوم کوو نو Z انټر E انټر Z انټر E انټر والو سره زموږ سره دا ایریا راغله. اوس زموږ سره دغه ځای نه ده به دې کمباین کړو. دا کومه ایریا چې موږ کړې دا راغله. اوس دا ایریا چې کله موږ راغله او زه یو کمانډ ورکړم لکه DAL. زه دې ډایمنشن معلوموم، ډایمنشن اف انګولر لاین. ډایمنشن معلومولو لپاره زه دې ډایمنشن کمانډ اپلای کړم. دې ما ته ښایي 8.1125. حالانکې موږ
موږ په ټایم باندې په فوټونو او په انچو کې کار کړی دی. اوس به دا فوټونو انچو ته څنګه اړو نو د هغه لپاره موږ کار وکړو که تاسو د مخکې نه د سره داسې یو AutoCAD فایل چې په هغې کې تاسو سیټینګ کړی وي خو هغې ته یې ویسي که داسې درسره نه وي نو دې ته هم سیټینګ کولی شي. دا به سکیل کړو. څنګه به سکیل کړو؟ SC انټر سکیل کمانډ به راولئ. دا object کوم چې تاسو ډیټا کومه چې راوړي د ایریا د هغه انټر کړئ، سلیکټ به یې کوئ، انټر به یې کوئ او بیا به یې کلیک کوئ د یو پوینټ نه او دې له به ویلیو ورکوئ 12 1 2 یعنې 12 سکیل به موږ ورکړو چې یاره دا زموږ سره 12 ټایم ګریټر انټر. بیا به یې راوالو زیډ انټر A انټر زوم آل فیلو ځان ته زوم کړو او که اوس موږ دا ګورو دا به موږ ته یو خو د دې سایز به یې ښیي او دویم دا به اوس هم موږ ته په دغه کې نه ښیي DAL په فوټونو کې به یې اوس هم نه ښیي. ګورئ ما دې نه راواغستو دې ځای پورې نو سیټینګ خو یې وشول ویلیو دا ښیي دا هم لا صحیح نه ده که نه زموږ ریکوایرډ ویلیو نه ده مطلب په فوټونو کې نه ده په انچو کې نه ده. اوس دې د صحیح کولو لپاره موږ کار وکړو چې موږ به د دې سیټینګ وکړو ډایمنشن سیټینګ ډي انټر ډیم سټایل موډیفای ته به راشو. څنګه چې موږ په AutoCAD کې خپل سیټینګ کوو نو دې نه به اوس سیسټم موږ سره راوالو آرکیټیکچرل به راوالو او پریسیژن خو تاسو 1/16 نه دی 1/8 راوالئ نو دا بیا په دې به انشاءالله سټم به سټم د کلاس والا په خیر دا به دې نه اوکې کو set for the current page به کو اوکې به کو دا شان به یونټ سیټینګ هم وکړو UN انټر د دې نه به والو آرکیټیکچرل به والو البته موږ 1/8 اساس د 1/8 والو زموږ سره به یونټ سکیل انچز به دا به دې نه اوکې کو د دې او سیټینګ وشو. اوس کار کوو چې د لیکلي لګي غټې راشي سټایل به راوالو ټیکسټ سټایل ST انټر او د دې نه به دا ټیکسټ لیکلو سټایل چې دی نه هو ایریل دی موږ راواغستو فار ایګزامپل لکه تاسو ان سټایل راغسته شي ما ورډانه راواغست او سایز مې ورکړو 12 انچ مطلب یو فوټ مې کړو اپلای مې کړو او کلوز مې کړو. اوس ګورئ دې نه پس موږ راواغستو DAL کمانډ یې راواغست او د دې دا یو لاین یې ډرا کړو دا ورنه مې تاسو چې دا څو دی 8 فوټ او 1/3/8 انچ صحیح شو دا زموږ سره دا یو راغی. دغه شان دا بل معلومو DAL کمانډ انټر کړو چېرې دا ځای زموږ سره څومره دی دا وګوره کوم چې سایز راته سایز ورکوټی کولی هم شي انټر به ووهو کمانډ به ریپیټ شي دا زموږ سره دا ډایمنشن اوس د دې ټوټل ایریا راوکړو ټوټل ایریا راوکړو ډېر زیات اسان دی. موږ به اول د آبجیکټ باونډري کړو BO ډبل انټر بیا به کلیک ان آبجیکټ بیا انټر اوس به لیست راوالو LI لیست کلیک باونډري انټر د دې هم سره راغی چې دا ایریا دومره سکویر فیټ ده دومره سکویر انچ خیال راځي د پیرامیټر د پیرامیټر مینس کورډ لینث وایز دا کم ډایمنشن چې موږ دې راوکړي دې زموږ کافي کو کنټرول C به کافي کو او د لګولو لپاره به کنټرول V راولو دې ته به پیسټ اوس دا فلټ چې چي دا به ډبل کلیک دې به لک سیټینګ وکړو دې ته به دا 0.58 پورې د 0 ضرورت نشته دې شو او دا سکویر فیټ چې دا به ورن دې ځکه به موږ ولګو هایپن به ولګو دا به او دې ځکه به انټر ووهو چې یاره دې له موږ نوم ورکړو لکه دا د چا فلټ دا د ABC والو دا به دې سلیکټ کړو او سنټر ته سنټر وشي سایز به نور غټو هم غټولی شو دې نه سایز غټ دا به دې نه سیمپل بیا به دې نه پس موږ څه وکړو دا خو یس یو کو سیده بار ته کلیک وکړئ هم به دا اپلای شي. اوس به دا موږ کار وکړو لکه H به پې اپلای کړو H کمانډ به راولو H انټر او دې سویچ یا پیټرن سره دا 3 ډاټ دې کې به کلیک وکړو other field define ته به راشو دې کې به ځان سره راوالو فار ایګزامپل دا موږ کوم یو سره راوغست موږ دا سټیل والا سټایل راوغست اوکې وکړو سکیل ګورو چې څه کوي موږ واغستو 5 اډ پک یو کلیک وکړو ډېر ورکوټی دی سایز یې راواغستو دی یو کو 30 اډ پک یو کو کلیک یې وکړو بد نه دی لږ به یې نور ورکړو 50 به کړو اډ پک به یې کړو او بد نه دی خو لږ یې سکار کوو دا هم چینج کوو دا سټایل مې خوښ نه شو ښه شان سټایل به یې ګورو دغه صحیح دی خو زه سایز به راوکړو موږ به ګورو چې دا وکړو دا صحیح دی دا به راولو اوکې به یې کړو سایز 50 باندې ګورو څه کوي 50 دا هم ښه نه دی د دې نه شته زموږ صحیح و ښه دا به راولو سټیل والا سټایل به راولو خو دا سایز نه دا به ته لږ نور ورکړو فار ایګزامپل موږ واغستو 80 سکیل اډ به یې کړو او زبردست دی او دا به دوه پرې په دې طریقه باندې موږ
اوس دې نه به بیا پرنټ څنګه الو د پرنټ اغوستو لپاره کنټرول پی پرنټ ته به راشي دلته کې ډایرکټ پرنټر د سره سلیکټ وکړو دې به پرنټر راوالي پرنټر دې به پرنټر راوالي که پرنټر یو روان اغوستو نو موږ به پی ډي اف ته واړو فلحال پرنټر موږ نه دی کنیکټ کړی صحیح شو نو زه به پی ډي اف ته اړوم د پی ډي اف اړولو لپاره به دلته تاسو راوالی DWG to PDF لکه ډرایو ټو پی ډي اف دا به دې نه کلیک کړو دې زما پیپر سایز راولو چې کوم پیپر مو ته په پرنټ کې بیا پرنټ کوو په خاص به دې نه راځي بهرحال تاسو به اسان طریقه دا وکړئ چې DWG to PDF پر راولئ ډرایو ټو پی ډي اف پر راولئ او دلته به راشي دا what to plot دې به زه به راولو ډسپلی کې به ډسپلی به دې کې موږ راولو وینډو چې راوستم دې ته به وینډو وس سلیکشن کوو لکه موږ واغوستو دا ځای به سلیکټ کړئ تاسو دا مې سلیکټ کوم دې نه پس ګوره سنټر ته به یې کړو لکه دا پلاټ دا زموږ دا پریویو پیج دی دې کې د سنټر ته پلاټ تاسو ښکته بره یو شان ځای پاتې شي برابر راشي پریویو ما واغوسته شي نو زه راته وښیه دا به په پلاټ کې ایسي راشي او زبردست به او که ځان سره دا بیا سیو کړئ دا اوکې به وګورئ دې له به یې نوم ورکړئ دا به سیو کړئ لکه اوس موږ دې له نوم ورکړو ABC په پی ډي اف کې وي ډیسکټاپ باندې سیو کړه او دې ځای وایو سیو دا د ABC د ډیسکټاپ باندې سیو شو بیا نیکسټ ټایم چې کله پرنټ کوو دا پرنټ پوسټ ووایي دا پرنټ دی کنټرول پی په وایي دا به پرنټ شي نن به دا کاپي دی انشاءالله مزید به انشاءالله تاسو ته ښکلې ویډیوګانې کوم چې ډېر افیکټیو وي هغه به راوړم د هغې لپاره زموږ سره کنیکټډ اوسئ تھینک یو